السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیشا 007 هغه دا ویلی دی چې زو سواده کول غواړم. نو ملګرو علیشا چا سمینه کوي او هغه خوش قسمت انسان څوک دی چې علیشا ورسره واده کوي. نو ملګرو کو تاسو ځان ندینه پورا خبرول غواړي چې علیشا 007 چا سره واده کوي او هغه خوش قسمت څوک دی. نو زمونږ د دې ویډیو کتو نه مخکې تاسو زمونږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور د ټلې بټن ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی. ملګرو د پښتو مشهور ډانسره ټیک ټاک سټارا علیشا 007 چې هغې هم د زړه بړا سره ویستو او دوی ویلي دي چې زه اوس واده کول غواړم. او علیشا دا ویلي چې زما په زړه کې چا سره مینه ده نو ټول حقیقت یې ښکاره کړو. نو ملګرو علیشا 007 چا سره واده کوي؟ نو تاسو زمونږ دا ویډیو پوره تر هیره پورې وګورئ چې تاسو ترې نه پوره معلومات حاصل کړئ. ملګرو علیشا 007 دا ویلي دي چې زه واده جان حبیب سره کوم ځکه چې جان حبیب سره زه ډېره مینه لرم او زما زړه غواړي چې زه جان حبیب سره واده وکړم. نو ملګرو که دا خبر رښتیا دي که دروغ دي، خو تاسو پخپله دې ویډیو کې د علیشا 007 بیان واورېدو چې زه جان حبیب سره واده کوم ځکه چې هغه زما ډېر خوښ دی او هغه زما ډېر مخالف خوم دی. نو ملګرو اوس تاسو پخپله دې ویډیو کې وګورئ چې جان حبیب علیشا سره واده کوي که نه کوي. کله چې د هغه سیډ نه یو خبر راشي نو تاسو د هغه پورې زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ټلې بټن ووهئ. تاسو ته به ضرور موږ اوس د جان حبیب خوم هغه خبرې ښیو او چې هغه علیشا 007 سره واده کوي او که نه کوي. نو تاسو موږ سره اوسئ. را روانه ویډیو چې کوم کیږي هغه به جان حبیب دپاره کیږي ځکه چې جان حبیب دپاره به اډر راځي او هغه به اوس وایي چې زه علیشا 007 سره واده کوم او که نه کوم. نو ملګرو دا زموږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي. د دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور د ټلې بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسی. السلام.